او ورواخا د رازق وصال وی چې ستا چې د مغرور نظر پرې وتم ستا چې د مغرور نظر پرې وتم خاص ته ملکن د غر پرې وتم تا ته مې قتل ځان ته مې پام نه و یارا د کوټې د سره پرې وتم ډیر ډیر مننه خلیله باران هم دی وریز هم اول وریز راغلی دی او بیا وروسته باران راغلی دی خو دغه شعرونه ستا خوښ دي نو ستا سره شریکوم دغه شعرونه ما ډیر زیات ویلي هم دی مازیګر دی او کلی دی نو علی افریدی رور وایي چې چلیږي نه د زړه دکان خرڅوم چلیږي نه د زړه دکان خرڅوم پاتې سودا اوس په تاوان خرڅوم دا غریبي نه منی کیږي علی زما د یار لپاره ځان خرڅوم د دغه تر څنګ فضل سبحان عابد وایي چې خپل زړه چې دی نه وي یاره مه راځه خپل زړه چې دی نه وي یاره مه راځه تش زما د زړه لپاره مه راځه زه به ستا د کور په لاره نه درځم ته زما د زړه په لاره مه راځه پرشنادان وایي چې د هغې پورې غره په سر ورېږي د هغې پورې غره په سر ورېږي د پشکال باران ترتر ورېږي نه جانان خو یې د پشکال موسم دی سحر وشین او مازیګر ورېږي پنې غورځنګ رور وایي چې خیر دی کپریوزي د کمره سړی خیر دی کپریوزي د کمره سړی خو پرې دی نوزي د نظره سړی کته یاران سړی په کته بیاي بره یاران بیاي په بره سړی خاورې سړی ته شي دی خاورې سړی غره سړی ته شي دی غره سړی نو د استاد صابر په دغه شعرونو درنه په مخه خاخلم صابر صاحب وایي چې بې جنونه او جانانه شوله دنیا خو دغه وچ ورانه شوله چې بې جنونه او جانانه شوله دنیا خو دغه وچ ورانه شوله وریځې راغلې چې راورسېده باران راښکې شو چې روانه شوله وریځې راغلې چې راورسېده باران راښکې شو چې روانه شوله ما یې په سترګو کې تصویر جوړوو هسې شکي شوه بدګمانه شوله اوس یې د زړه په رضا پوه شومه صابره اوس مینه اسانه شوله ډېره ډېره مننه